هغې پورې غرنه د مازیګر او د ماښام تر منځه یو لیونۍ شان د ټپه راخیږي. دا لیونۍ لیونۍ ګرځه وطن کې ګرځه چې ډاډه در باندې یم. څوک دی زما د زړه لپاره تیر شي، هغه سړی دی په دې لاره تیر شي، زه په تیر عمر پسې نه جاړم، زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي. دا درته وایم، ښه بې قراره به اوده شو، بې قراره به اوده شو، بې له یاره به اوده شو، لا خو شپه په سر پرته ده، په قلاره به اوده شو. ما ته اوږد مزل پروت دی، ځو په لاره به اوده شو، ستا د ښار په پټ پاتونو ستا لپاره به اوده شو. ساقي تریو تندې نیولې، بې خماره به اوده شو. ساقي تریو تندې نیولې، بې خماره به اوده شو. کوټه سری دې څوکې کړي، دا مالدار به اوده شو. کوټه سری دې څوکې کړي، دا مالدار به اوده شو. بې روزګاره ښار ته راشو، بې روزګاره به اوده شو. ستا منمه خو نیازکه، لږ بیدار به اوده شو.